دزړه پمینا وایا صلی علی محمد داد امر ل خدایا داد امر ل خدایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا دزړه پمینا وایا صلی علی محمد داد امر ل خدایا داد امر ل خدایا صلی علی محمد دا امر دا سبحان دے دلیل میں پی قرآن دے دا امر دا سبحان دے دلیل میں پی قرآن دے ہر مومن توایا ہر مومن توایا صلی علی محمد دزڑا پمینا وایا دزڑا پمینا وایا صلی علی محمد داد امر د خدایا داد امر د خدایا صلی علی محمد ولد علمی کیمیادا پر خورم قسم چ دادا ولد علمی کیمیادا پر خورم قسم چ دادا دزړه زنګ دی پر بیایا دزړه زنګ دی پر بیایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا دزړه پمینا وایا صلی علی محمد داد امر ل خدایا داد امر ل خدایا صلی علی محمد دا خود زړګي د پارا کړه نسخه ایا دا خود زړګي د پارا کړه نسخه د یارا رنزور لرا دوادا رنزور لرا دوادا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا دزړه پمینا وایا صلی علی محمد داد امر ل خدایا داد امر ل خدایا صلی علی محمد پیارا قبر د پارا کشمولی نگارا تیار قبر د پارا کشمولی نگارا نور یو صلات اسرایا نور یو صلات اسرایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا دزړه پمینا وایا صلی علی محمد داد امر ل خدایا داد امر ل خدایا صلی علی محمد درب دیدار کغواړي مدام ور پسې جاړي ایا درب دیدار کغواړي مدام ور پسې جاړي محبوب یدا سستایا محبوب یدا سستایا صلی علی محمد دزړه پمینا وایا دزړه پمینا وایا صلی علی محمد دا امر دل خدایا دا دے امر لخدایا
صلی علی محمد داد امر لخدایا صلی علی محمد غمنا دا هجرانا پتی بشی آسانا بشکا ای غمنا دا هجرانا پتی بشی آسانا محمد امین گدایا محمد امین گدایا صلی علی محمد دزڑا پمین وایا دزڑا پمین وایا صلی علی محمد داد امر لخدایا داد امر لخدایا صلی علی محمد دزڑا پمین وایا دزڑا پمین وایا صلی علی محمد داد امر لخدایا داد امر لخدایا صلی علی محمد صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.